لوی وبخون کی چختن تعالی په نامه څنګه چې تاسو ته معلومه شوله په تیر جلسه کې منګه تاسو ونه کړی شول د وخت د کمبوت لکباله چې د کتلې د فنر سیستم هغه مهمه فرمولونه او همدارنګه د سلطر اقاسی مهمه فرمولونه چې د تیر فصل مهمه برخه تشکیلولې منګه تاسو توضیح کړو. اوس راځو دوستانو اول د کتلې فنر په سیستم کې د کتلې فنر په سیستم کې هغه مهمه پارامترونه یا کمیتونه چې موږ او تاسې هغه باید محاسبه کوپې شروع کوو. دوستانو راځو اول د بیرته ګرځوونکې قوې اندازه ده چې بیرته ګرځوونکې قوې اندازه څنګه معلومولی شو. د هوک د قانون پر بنسټ قوه مستقیما متناسبه ده د اکس سره او همدارنګه ده قوه مستقیما متناسبه ده د ک سره. دا د ارتجاعیت ضریب شو او دا هغه فاصله شوله چې فنر د هغې په اندازه باندې کش شوی ده. د دې دواړو نه نتیجه هوک لاسته راوړه چې اف یا بیرته ګرځون کې قوه مساوي ده د مثبت منفي کا ضرب ده اکس. اوس راځو دوستانو غواړو تعجیل محاسبه کړو چې تعجیل څنګه محاسبه کولی شو. څرنګه چې پوهیږئ اف مساوي ده د ام ضرب ده ای سره او همدارنګه اف مساوي ده د کا ضرب ده اکس سره. د دې دواړو د مساوات له کبله یعنی ام ضرب ده ای مساوي ده د کا ضرب ده اکس سره په پایله کې به تعجیل لاسته راشي چې ای مساوي ده کای پر ام ضرب ده اکس سره. دا د تعجیل فرمول په همدې ترتیب سره د دې لپاره چې زاویوي فریکونسي موږ تاسو تعریف کړی شو څرنګه چې پوهیږئ دوستانو تعجیل مساوي ده د امیګا مربع ضرب ده اکس سره او همدارنګه تعجیل مساوي ده د کای پر ام ضرب ده اکس سره. د دې دواړو نه نتیجه لاسته راځي چې اومیگا مربع ضرب ده اکس مساوي ده د کای پر ام ضرب ده اکس سره. اوس په پایله کې به اومیگا مساوي شي د جذر ده کای پر ام جذر ده کای پر ام څه چې تاسو یې زده کوئ اومیگا مساوي ده د جذر ده کای پر ام سره. اوس راځو دوستانو غواړو پیریود لاسته راوړو چې پیریود څنګه لاسته راوړی شو څرنګه چې پوهیږئ اومیگا مساوي ده د دوه پای پر ټي سره او همدارنګه اومیگا مساوي ده د جذر ده کای پر ام سره. اوس د دې دواړو نه پایله لاسته راوړو چې دوه پای پر پیریود مساوي ده د جذر ده کای پر ام سره. اوس دوستانو معادله که چیرته تاسو حل کړئ نو پیریود بر لاسته راشي چې ټي مساوي ده د دوه پای ضرب د جذر د ام پر کاسه جذر د ام پر کاسه. د پیریود محاسبه هم ترسره شوه. اوس راځو فریکونسي او پیریود یو د بل سره معکوسې اړیکې لري. څه ډول اړیکې لري؟ معکوسې اړیکې. یعنی فریکونسي مساوي ده د یو پر ټي سره مساوي کېږي یو پر ټي په ځای دوه پای ضرب د جذر د ام پر کا دوه پای ضرب د جذر د ام پر کا سره مساوي کېږي د یو پر دوه پای ضرب د جذر د کا پر ام سره. دا هغه مهم فرمولونه ول چې د کتلې په فنر سیستم کې موږ او تاسې باید مطالعه کړي ول د راتلونکي فصل د تمرین د حل لپاره. اوس راځو د ساده رقاسي په فرمولونو باندې پیل کوو چې د ساده رقاسي فرمولونه څنګه لاسته راوړی شو. اوس راځو دوستانو د رقاسي لپاره فرمولونه وایي د ساده رقاسي لپاره د ساده رقاسي لپاره د رقاسي فرمولونه د رقاسي فرمولونه څرنګه چې دوستانو پوهیږئ رقاسه کې مهمه خبره دا شه ده چې رقاسه کې چې کومه زاویه هغه به ډیره کوچنۍ شي د دې لپاره چې د دې دغه منحني د حرکت تګلاره تقریبا په چه شي باندې بدله شي په مستقیم خط باندې بدله شي. اوس دوستانو د رقاسې د فرمولونو لپاره څرنګه چې پوهیږئ چې اف مساوي ده د څرنګه چې پوهیږئ دوستانو ساین د تیتا پکې ساین د تیتا مساوي کېده د اکس تقسیم پر ال سره ساین د تیتا مساوي کېږي د اکس پر ال. هغه قوه چې په ساده رقاسه کې د دې لامل ګرځېدله چې جسم دی محتزز جسم دی حرکت پیل کړي د تعادل د موقعیت په طرف باندې
اغا اف مساوي په ام ضرب د جي ضرب د ساين د تيتا ولا او ساين د تيتا په ځای خپل قیمت کیدا یعنی اف مساوي کیږي د ام ضرب د جي ضرب د ساين د تيتا په ځای اكس پر ال سره اكس پر ال سره دا د بیرتا ګرځون کې قوې لپاره په ساده راقاسه کې دوستانو فرمول شو همدارنګ تاسو پیږي چې اف مساوي د ام ضرب د ای سره ده او همدارنګ اف مساوي ده د ام ضرب د جی ضرب ساين د تیتا سره اوس رازو د دې دواړو د مساوات نه نتیجه منګو تاسو اخلو چې ام ضرب د ای مساوي ده د ام جی ساين د تیتا سره ام ضرب د جی ضرب د ساين د تیتا سره اوس د دواړو طرفونو ام کم کا په پایله کې به ای یا تعجیل مساوي شي د جی ضرب د ساين د تیتا سره البته په ساده رقاصه کې اوس راځو دوستانو غواړو زاویوي فریکوئنسي یا زاویوي سرعت محاسبه کړو څرنګه چې پوهیږي چې ای مساوي ده د اومیگا مربع ضرب د اکس سره او په همدې ترتیب سره ای یا تعجیل مساوي کیږي جی ضرب ساين د تیتا په ځای د اکس پر ال کې د فرق نه کوي ځکه دلته اکس موجود ده چې یو د بل سره اختصار شي او ساده اړیکې ته ورسیږو دوستانو په نتیجه کې به اومیگا مربع ضرب د اکس مساوي شي د جی ضرب د اکس پر ال سره جی ضرب د اکس پر ال سره دواړو طرفونه اکس اختصار شو په پایله کې به اومیگا مساوي شي د جذر د جی پر ال سره د زاویوي فریکونسي لپاره لیکلای شو چې اومیگا مساوي ده د جذر د جی پر ال سره همدارنګه دوستانو څرنګه چې پیږي اومیگا مساوي ده د دو پای پر تی سره او اومیگا د لپاره موږ کوم قیمت چې لاسته راوړو چې جذر د جی پر ال سره ده دوستانو دې دواړو د مساوات نه پایله لاسته راځي چې دو پای پر پیریود مساوي ده د جذر د جی پر ال سره اوس د پیریود د محاسبه لپاره ده کومې اړیکې نه باید ګټه واخلو دو پای ضرب د جذر د ال پر جی سره اوس د ساده رقاسې لپاره پیریود محاسبه کړه راځو څرنګه چې پوهیږو دوستانو فریکونسي د محاسبې لپاره پیریود معکوسوو یعنی فریکونسي مساوي ده د یو پر پیریود مساوي کیږي یو پر دو پای ضرب د جذر د ال پر جی سره جذر د ال پر جی سره مساوي کیږي ده یو پر دو پای ضرب د جذر د جی پر ال سره دا دوستانو هغه فرمولونه شول چې منګو تاسو د ساده رقاسي مسائل په باندې حلول شو د راتلونکو درس لپاره هڅه وکي د تمرین د حل لپاره هڅه وکي دا فرمولونه په یاد زده کړئ دا چې زده کړئ چې تاسو ته بیا د تمرین د حل په وخت کې د کتاب لټولو ته ضرورت نشي ښه دوستانو نن منګو تاسو په درې موضوعګانو بحث وکړه اول په اوله جلسه کې موږ تاسو د حرکت د معادلې د تعجیل د معادلې او همدارنګ د پیریود فریکونسي او د دوی ترمنځ د اړیکو په حق بحث وکړه په دویمه جلسه کې د فنر کتلی سیستم هم تشریح کړه او همدارنګ د ساده رقاسي په حق لمو بحث وکړه دا مو هم ویلې چې په ساده رقاسه کې زاویه باید ډیره کوچنۍ شي زاویه باید ډیره کوچنۍ شي د دې لپاره چې منحنی مسیر په مستقیم مسیر باندې بدل شي او موږ تاسو په اکس وکړو په چی شین سره وکړو په اکس مخو ده یعنی هغه فاصله چې د تعادل د محور نه پر هغه باندې چې شی حرکت کوي ساده رقاسه حرکت کوي هغه په حقیقت کې منحنی ده موږ تاسو دلته منحنی فرض نه کړ فرضم که چې دا مستقیم ده یعنی د دې تار د ډیرو کوچنۍ قیمتې دینو لپاره کولای شو چې دغه منحنی مسیر تقریبا چی شي ته تبدیل کو دوستانو آفرین کولای شو چې مستقیم مسیر ته تبدیل کو تر راتلونکي درس د خدای په امان ښه وخت ښه چاره